Soy con esto, pues. Mi familia es hombre, no es hombre. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب وعن معاوية ابن أبي سفيان رضي الله عنهم قال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين أو كما قال عليه الصلاة والسلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين زما عزت مندو حاضرین و مسلمانان رونو د بیان د شورو کول نړوان دی د الله رب کریم په دربار لا یزال کې دعا گویم چ اللہ رب العزت دی زما دخلینا د قرآن او د سنت مطابق خبری اباسی او بیا ماو تاسل دی اللہ رب العزت پدی باندے د عمل کول توفیق را نصیب کی رب کریم پا دربار کے سوال دے چھے اللہ رب العزت دی مال دا حق دا وینا او تاسولا دا حق دا اوریدو او بیا منگٹول لپدی باندی دا عمل کو لتوفیق را نصیب کی او اللہ دی دا ناس تا زما استاسو دا پارا پا آخرت کی ذریعہ دا نجات او دا خلاصن اگرزئی زان لائق نگنم زمونگ دلتا بہترین ملگری موجود دی دا قرآن علماء دی
داغوی موجودگی کے زان لائق نہ گڑم چونکہ آغی مشران دی زڑم غواڑی چی آغی خبری ہو کی او منگم داغی دا ملفوظات وورو او دا زان سر راجمکو و چونکہ حکم اکڑے شو رب کریم نہ سوال کو چ سد پار مال دعوت راکڑے شوے او د سد پار تاسل دعوت درکڑے شوے چ داغی حق پورا پا پورا باندے ادا کڑے شو. زما عزت مندو زمانہ دا خبر تا اوست پا احسن طریقے سر معلوم بئی چیزے کی زمارور مولانا عبداللہ سے عبد قرآن کریم درس کولو او اگر درس قرآن اختتام تر رسیدلے دے او دغ اختتامی پروگرام کی مالم دعوت راکڑے تاسلم دعوت درکڑے طول قرآن اغی ویلے دے خیودری سورتن اغی پریغستی لی دے اجتماعی خوشالے د پارا زکو خیار سڑے اغوی چکل دبا نے تکلیف راشی نو ام دے خپل خپلوان یاران دوستان را جمع کی او کل چ دبا اندے خوشحالی راشی نو دے د خوشحالے پا دے موقع کی ام خپل خپلوان یاران دوستان ملگری اگر را جمع کی نو پا غم کی چکل ملگری او خپل خپلوان را یوزے شی دے سڑی ناغ غم سپک شی او کله چې خوشحالی کې ملګری راجم شي خپل خپلوان رشتہ داران راجم شي نو د داغ خوشحالی یو په دوه شي او دغ رنگی هغه خوشحالی سیوا شي. مولانا عبداللہ سے وہ داغ ملگری اخیار دی ټول قرآن ویلے دے خودی اجتماعی پرو دے اختتامی سلسلہ کے او دی اختتامی پروگرام کے دے اجتماعی خوشحالے د پارا مالم دعوت راکڑے او تاسلم دعوت درکڑے دے چہ دا خوشحالی یو پا دو باندی شی او منگ دیزے کے زاری او منتو کو اللہ تا او سوالو کو شاید چی بدی لگا ناس تا زمونگ نا زمونگ اللہ رضا شی او مونگ تا با قرآن و سنت باندی استقامت را نصیب کی. عزیزانو عمل کول او یو عبادت کول دا ال سودمن او فائدہ من وی کلچ پدی با دی کے استقامت وی او پدی کے ہمیش گیری وی. یوتن منس کئی او دے دورکات نفل کئی اس کدے دا نفل روزانہ کئی او دد دا عادت اگرزی او دے پدی عبادت کی استقامت پیدا کی نددی عبادت مزم ڈیرئی خوندم ڈیری او اصل عبادت ممدغ دے چکم کی استقامت وی. او کیوتن ادری گی او دے پا یوزل باندے سل رکات ہو کی او سار لبیا سل رکات ہو کی او بلورد بیا سل رکات ہو کی او بیا نور عبادت پریگ دی یاد ساتھ دا فائدہ او نکڑا بلکہ دا نقصان اکڑو تاوانی اکڑو. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام او حضرت اسماعیل ذبیح اللہ علیہ السلام دوان بیت اللہ تعمیر کئی ویز یرفع ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل دعا
دواړه بیت الله تعمیر کوي او بنیادونه د بیت الله خېجي. نو چې کله بیت الله تعمیر کی نو بیا وای ربنا تقبل منا، اے رب زمونگا دا کم عمل چی منکو دا عمل زمونگ نا قبول کی. اب یا وی ربنا وجعلنا مسلمین لکا ومن ذریتنا، و رب زمونگا او اگر زمونگا مسلمین لکا تابدار دخپل زان ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک، او دا د تابعدارو سلسله دا زمونږ په اولاد کې جاری کې. نو چې ابراهیم خلیل الله ابو الانبیاء چې سور لزر او یا اول لزر انبیاء داغه په اولاد کې راتلو والا دي، نو چې هغه د الله تابعدار نو نو څوک به د الله تابعداري. امام قرطبی رحمت الله علیه دک د سورې بقره د دغه آیات د لاندې فرمایي چې دا ابراهیم علیه السلام د استقامت دعا کوي چې ربنا وجعلنا مسلمین لکا ومن ذریتنا، الله مونږ ته زمونږ په دې عبادتو باندې او ستا په دې اطاعت او تابعداري باندې استقامت را نصیب کړي. لکه مونږ کې مونږ سوال کو اهدنا الصراط المستقيم، اوس کوي چې اوخه مونږ ته لار نیغه، نو ولی اسلام نیغه لار نه رسو. نه دغه سوال د استقامت ته چې الله مونږ په اسلام باندې اسلام مونږ قبول کو ایمان مونږ روړو، خو اهدنا الصراط المستقيم تا تا عبادت کی ولاڑی لاس پا نام باندے اوستا قبلی تم مخکڑے دے او سوال کو چی اہدنا صراط المستقیم، اللہ منگت بدیع صراط مستقیم چی اسلام دے ایمان دے قرآن دے، اللہ منگت بدیع باندے استقامت را نصیب کی. اب بیا درجم در رب پا دربار کی عزیزانو دا پا استقامت ملاوی گی. قرآن کے اللہ رب العزت فرمائی ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، یقیناً ہر کسان قالوا ربنا اللہ چه وایدوی چه رب زمون اللہ دے پالون کے زمونگ اللہ دے نصرم نجات او خوشحالے اغپ دی خبر نمیلاوی گی چیوتن صرف اوے لے چی ربون اللہ یا ربی اللہ زما رب اللہ دے نمخ کی یو جملہ اللہ رب العزت ذکر کئی سم استقامو دخوے لے چی ربون اللہ زما رب او زما پالون کے اللہ دے، خود صرف اکتفا پدی باندے اونشوا ثم استقامو بیا پدی عقیدہ باندے او پدی نظریہ او سوچ او فکر باندے دے تر مرگ مرگ پورے ثابت قدم پاتے شو. نو چکلا پدی عقیدہ باندے او پدی نظریہ او سوچ او فکر باندے د استقامت حاصل کو تر مرگ پورے، نبیا کل چې د مرگ فرشتے راضی او دنا روح اخلی نو تتنزل علیہم الملائکہ دغه ټیم کې بیا فرشتے برازی او د تبوی چې اللہ تخافو ولا تحزنو اے میری گا او مغم جن کی گا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون او زیری واخلے د جنت حقا چی وی تاسو چی تاو سرے لوس کولے شو وعد کولے شو. اب یاوی نحنو اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الاخرہ، منگ دنیا کی مستاسو دوستانیو او منگ آخرت کی بمستاسو دوستانیو ولکم فی ہاما تشتہی انفسکم
پدی جنت کی تاستا حق سب ملاوی گی تشتہی انفسکم سچ استاسو زڑن غواڑی ولکم فیہا ما تدعون او سچ تاسو پخلو باندے غواڑی اغب ملاوی گی کل کل یوشے سڑے پخلو باندے غواڑی او کل کل یوشے داسی چی دا سڑی زڑکی خواہش راشی چی کاش چی داسی وینو سنگبو دوان قسم ملاوی گی وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ او دالا سو نُزُلًا مِّن غَفُورِ الرَّحِيمِ تا تا درب مہمان نوازی ملو شوا رب ستا قربا او تا درب ملما نُزُلًا مِّن غَفُورِ الرَّحِيمِ عزیزانو دا مقام او درجہ کا ملاوی گی او دا خوشخبری او زیری او بشارتون کا ملاوی گی او دا دنیا کی سکون او اطمینان کا ملاوی گی او دا قبر کی بیا سکون او اطمینان وی زکا القبر روضۃ من ریاض الجنہ او حفرۃ من حفر النار نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی کلچ بندہ پا قبر کی غستیشی نو دا قبر دا سی دا خور یو سلے مگنے چی دا خور یو سلے دے آمونگ مرد خخ کو خور پی مونگ واچو لے نا القبر روزت من ریاض الجنہ او حفرت من حفر النیران او بلکی وی او حفرت من حفر النار دا قبر چی دے یا خدا دا دی مرد دا پارا دا جنت دا باغیچون یو باغیچو گرزی وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ بیا پا دغا باغی چکے چی دے سا غواڑی او سا پا زڑکی رازی نو دتا ملاوی گی او حفرتم من حفر النار او یا دا قبر چی دے دا دا جہنم دا کندو نا یو کندو یو وادیو گرزی عزیزانو بیا دغا بشارتونا او خوشخبرے او دغا اطمینان او سکون دا بیا آخرت کیم بھی یا ایتها النفس المطمئنہ سورہ فجر کی اللہ رب کریم فرمائی یا ایتها النفس المطمئنہ دا قیامت پورت باندے اللہ رب کریم دے خپل بندت بوئی کم بندہ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا دغا بندہ چد دا عقیدہ و نظریہ و سوچ و فکر جوڑ کڑے ہو چھ ربنا اللہ زما رب او زما پالون کے اغا اللہ دے او بیا ثم استقاموا پدی نظریہ او سوچ و فکر باندے دے ثابت قدم پاتے شوی و تر مرگ پورے دتا دا قیامت پورت باندی بوئی یا ایتها النفس المطمئنہ او اغا نفسا چی زان دی مطمئن کڑے او دنیا کی درب پا کتاب باندی درب پا عبادت باندی او پدی نظریہ و سوچ و فکر باندی چی ربنا اللہ ثم استقام ارجعی الى ربک رادویتم مردویہ ارجعی الى ربک رادویتم مردویہ واپس شخپل رب تا فدا سے حال کی چت در رب نرازی او ربستا نرازی دا مقام و درجہ دا چاوا دا خود صحابے کرام ہوا رضی اللہ عنہم و رضوان رضی اللہ عنہم و رضوان اللہ دا غوی نرازی او غوی دا اللہ نرازی دا مقام و درجہ او دا خوشخبری و بشارت دا صحابے کرامو خدا موتا تا پس ملاوی گی کلچ منگ دا رب اطاعت و تابداری کو او دا رب قرآن سر زمنگ تعلق و واسطوی او زمنگ عقیدہ و عمل پا قرآن او سنت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے برابر وی
او بیا پدی باندی مونگ استقامت وی زما مہربان دغه صحابه کرامو درجه الله رب العزت موت اتا را کئ او سوئی ارجعی الی ربک رادویتا مردویا رب تدسی حالت کی واپس شا چی رب ستا نرازی او تد رب نرازی او فدخلی فی عبادی ودخلی جنتی زما بندگانو کی داخل شا او دغ بندگان سوک دی صراط واللزین انعمت علیہم دا اک خلق دی چ اللہ پہ احسان کرے دے فاولائک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولائک رفیقا دغه مقام او درجہ دا خود انبیاء ہوا دا خود صدیقین ہوا دا خود شہداء ہوا او دا خود صالحین ہوا خدا موتا تپس ملاوی گی زما مہربان پہ استقامت ملاوی گی نو ارجعی الی ربک رادویتا مردویا فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی دنش زما بندگانو کے وادخلی جنتی او زما جنت تا داخل شا گور بشارت و خوشخبری سور کڑے شیوا اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون د مرگ وخت کې فرشتي د مرگ راغلي دي او دل خوشخبری د جنت ورکي چې واخل زیره د جنت نو تر سوچ جنت ته نه دی داخل شوه نو فرشتو نه دوستی پرې خدا او نه ملګرتیا پرې خدا دک استقامت ته زما مهربان درب پا کتاب باندے او درب پا عبادت باندے او درب پا اطاعت او تابداری باندے بیا دمرگ وقت کی خوشخبری بئی او بیا با آخرت کی وئی چی فدخلی فی عبادی ودخلی جنتی نو دیزے کی محنت شوئے دے مولانا عبداللہ سے عبد قرآن کریم درس کڑے دے داغ سرا ملگری ناس تی یقیناً دادا چی دا اوچت خلق دی او دا غور خلق دی چاچی قرآن ویلے اغیب نن خوشحالی او چاچی ندے ویلے اغیب خبگان کئی افسوس بکئی ارمان بکئی او زان با ملامت گڑی چی کاس چی منگم قرآن تا ناس وی نو نن با زمونگم ختم وی او نن با دی اجرون و ثوابون کی منگم شامل وی خویات ساتن امیدی نہ دا پکار اللہ رب العزت فرمائی قل یا عبادی اللذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ورتوا اے زما محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یا عبادی اللذین اسرفوا علی انفسہم اے بندگانو دا اللہ حق کسانو چتا سو پزان باندی زیاتے کڑے دے دک زیاتے دے چی دمر زندگی اغد قرآن و سنتنا پا غفلت کی تیر شوا دیو سڑی 50 کال عمر دے 60 کال عمر دے زکا سڑے چی پا خب دا پوئی گی نو دا دغا دا سور لس 45 کال پوئی گی ہر یو تن دے خپلی زندگی تا پامو کی چی زما عمر سمر دے او زپ خب دا پوشوے کلیما دا دمر زندگی چی دا لس کالا شل کالا 50 کالا دا زندگی ما پا سکی تیرکا آئے دا رب پا اطاعت و تابدارے کے میں تیرکڑا دا قرآن و سنت مطابق میں تیرکڑا او کنا دا رب پا نافرمانے کے میں تیرکا اخیار انسان آغا دے چی دے دا زان سر حساب کتابو کی تاسو اکثر ملگری با کاروباری وی اخیار کاروباری و بزنسمن اغوی چکل دے پخپل کاروبار کی حساب و کتاب کئی دے سکے حساب و کتاب کئی دے میاش کے دمرا مال راغو او دمرا مال اوتو دمرا گڑا پا دے شو دمرا زماخ پلے پیسی
اس کے یو سڑے حساب و کتاب کئی ندتا دا گٹی او دا تاوان پتہ لگی کنے لگی ندتا دا اغا کاروبار اغا ورس پا ورد باندے مخ کے روان دے زکا کسن نقائص پا کی وی او سکم زورے پا دی کاروبار کی وی ندے دا آغی دا ختمول کوششو کی او دا دی کاروبار دا پر مختق دا پارا او دا ترقے دا پارا سوچو کی او کلک یوتن کاروبار کئی خودے پا دی کے حساب و کتاب نکے چکن بیلنس چسد ہوئی نو کدے دا شے پریگ دی نو یو رز دا سی راشی چر دا غخپلا سرمایم ختمشی گٹا خو پری دا سرمایم دا ختمش او خیار انسانم آغا دے او خیار مسلمانم آغا دے چی دے دا زان سر حساب و کتابو کی چی دا دمر زندگی ما درب پا اطاعت و تابدارے کے صرف کڑے دا او کما درب پا نافرمانے کے صرف کڑے دا کچرتا نتیجہ پا مائنس کے وا او پا منفی کے وا نو دک شوق و جذبہ با پیدا شی او دخپل گناونو مغفرت او بخن بو غواڑی چیان اللہ ما تزما زاڑا گناونو ماف کے او مالا اند توفیق را کے جزنی کا عمل شروع او کچر تا نتیجہ خوا او دے لگ ڈیر یو پوائنٹ فائیو پرسنٹ مطمئنو نو پکار دا چی دے نورم اطاعت و تابداری شروع کی نورم دے درب دنے متنو شکریہ اغا ادا کی زکا قرآن وی لئین شکرتم لعزیدنکم ولئین کفرتم ان عذابی لشدید کچر دا تانسو زما دنے متنو اللہ وی شکر ادا کو نزبا خپل نعمتنو ورس تر ود پاغی کی اضافہ کو ما زبر پخپلو نعمتنو کی پٹ کما قولا ان کفرتم ان عذابی لشدید کچر تاسو زما د نعمتونو ناشکری وکړه نو بیا زما عذاب ډیر سخت دی. نو دیزه کې ختم قرآن پروگرام دی یقینا دادا چې کوم ملګری ناز دو اغوی خوش نصیب دی او قرآن اویلو قرآن ازدو کو اللہ دی ټولو ته استقامت نصیب کی او چاچے نہ دے ویلے نو پکار دا چاہوی کوششو کی دنی تیرے شوی گناہ دا رب نہ معافی ہو گواڑی چی اللہ منگ تا زمنگ دا گناہ معاف کے او منگ لا اندہ توفیق را کے کدا درس قرآن دوبارہ شروع کی گی او دم امدہ سے جی شروع کی گی نو منگ با انشاءاللہ پا دی کے شرکت کو پا خپل بمرازو خپل بال بج بمراولو یاران دوستان بمراولو زما میں ربان الک کامیابی او نجات تے او کچر تا زمان زندگی اگر دا قرآن و سنت نا پا مخالفت کی شورو شوا او روان شوا زما میں ربان بیا افسوسن و ارمانو ندی ربما یود الذین کفرو لو کانو مسلمین بیا دا قیامت پورز اکافر بم افسوس و ارمان کئی چھے کاس چھے ما اسلام قبول کرے وے او کاس چھے زم مسلمان وے خو یاد ساتا بیا افسوس و ارمان دا قیامت پورت باندے فائدہ نور کئی. ما چھے کم آیات لس دے ہو مختصر تشریف کم دا سور بقرہ دا درمی سپاری 269 نمبر آیات دے اللہ رب کریم فرمائی یؤتی الحکمت من یشاء وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا يُؤْتِ الْحِكْمَةَ مَنْ يَشَاءُ وَرْكَيْ حِكْمَتْ مَنْ يَشَاءُ چاہتے چکو خش حکمت ستوئے. امام قرطبی رحمت اللہ لے دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہنا چھے دا نبی علیہ السلام دا ترزوی دے او حبر الامت و تویلی کی گی دا امت دا ٹول نلوی عالم و مولا اگا دا حکمت مانا کئی چھے حکمت ستوئی اگا وی المعرفت بالقرآن حکمت ستوئی
المعرفت بالقرآن د قرآن معرفت او پی جنگلو حاصلول دیتا حکمت وی دا دری دری نیم کالا چکم ماحول دا مولانا عبداللہ سیب جوڑو دا دا سو ماحولو دا دا حکمت ماحولو دا دا سو ماحولو دا حکمت ماحولو زکا دا قرآن درس و تدریس پکی کی دو او دا قرآن معرفت او تعرف و پی جنگلو پکی کی دا المعرفت بالقرآن پی جنگلو حاصلول دا قرآن ابیاوی و محکمی و متشابی دا قرآن محکم پی جندل دا قرآن متشابی پی جندل و ناسخی و منسوخی ناسخ او منسوخ پی جندل دا قرآن و حلالی و حرامی حلال او حرام پی جندل دا قرآن و مقدمی و مؤخری دا قرآن مقدم او مؤخر پی جندل و امثالی او دا قرآن پا مثالون باندی عبور حاصلول دیتا حکمت ہوئے دا مانا دا چارا دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ آغا با دا حکمت دا مانا ولی نکی زکا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولی دعا کی رسوئی اللہم فقیه فی الدین وعلمه التأویل اے اللہ زماد تردی زویتا عبداللہ ابن عباس تا پوہ پا دین باندی ورکی وعلمه التأویل او دا قرآن چیاغا کم اصل مقصد او غرض دے چیاغا تاویل دے اغوت نصیب کی زکا خواقا دا حکمت دا غمانو کڑا چی حکمت المعرفت بالقرآن اگر قرآن وی یؤتی الحکمت میشا ورکی پوہا دا خپل کتاب حکمت سو المعرفت بالقرآن ورکی پوہ دخبل کتاب می شاؤ چاہتے جی خوکشی توجوش تھا ہوئے ماں یوتی الحکمت می شاؤ ورکی پوہ دخبل کتاب می شاؤ ہر چاہتا نو ورکی اللہ دخبل کتاب علم دا قرآن بیانول او دا قرآن ازدکول او دا قرآن دا علم او سوچ او فکر دا ہر چالا ورکی نا میشا او چاہتے چی پخش زکر ما کم حدیث چولوس دو نا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی حدیث راوی دے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روایت نقل کی چھ نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی مَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ پچھا چھ اللہ دا خیر ارادو کی ناغت اللہ پوہ ور کی پا دین بندے مطلب دا چھ عبداللہ مولی سے وہ داغ ملگری او دا کم ملگری چی دلتا ناستیو پا مونگ ٹولو اللہ دا خیر ارادہ کردی دا الحمدللہ سم الحمدللہ یؤتی الحکمت میشا میرد اللہ بہی خیرن یفقیو فی الدین پچا چی اللہ دا خیر ارادو کی ندل پوہ پا دین باندی ورکی او دغ پوہ سشیرے دا حکمت دے زکو یؤتی الحکمت میشا اب یا بل روایت دو عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ چھ نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ بہتر پتاسو کے حق دے چھ آگا قرآن ازدکی و قرآن بلتخی دا دو احادیث چھ ما کم اوے لداد دی آیات تشریدہ دا دوان دا دی آیات تشریدہ ورکی اللہ پوہ دا خبل کتاب خو می شاؤ چاہ دے چی خو خشی نو می یرد اللہ بہی خیرن یفقیہ فی الدین نچے اللہ پی دا خیر ارادو کی
ناغه پټولو کې غوره اوچت بوي ک نه بوي نو دغه غوره اوچت سوق دی نو خيركم من تعلم القران وعلمه دا خود قران عالم او طالب کې دی شکر ابیا مخ کې وګورا و مَن یُؤْتَ الْحِکْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا چاته چې ورکړې شو پوها د الله د کتاب فقد اوتیه خیرن کثیرا تحقیق سره ورکړې شو د ته خیر ډیر پښتانه دعا کوي او بل دسوي وی الله دې د خیر په غونډې باندې کینو الله دې د خیر په غونډې باندې کینو خو کاش دغه خیر مونږ پیژندلې وی چې خیر څه شی دی فقد اوتی خیرا کثیرا چاته چې د قران علم ورکړې شو دې د قران طالب او عالم او خادم جوړ شو زما مهربان دې د خیر په ډېرې باندې کې نورې شو فقد اوتی خیرا کثیرا نو آیا خوشحالي په دې پکار ده کنه ده پکار علی رضی الله تعالی نو فرمای دا غي او سو اشعار ده ته ویم علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی اوی رزینا قسمت الجبار فینا لنا علم وللجہال مال فإن المال یفنا عن قریب وإن العلم باق لا یزال دادا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اشعار دی چاغوی رزینا قسمت الجبار فینا منگ داغ جبار و زور ورزاد پویش او تقسیم باندې ډیر زیات خوشاله لنا علم وللجهال مالو سچلو شو کوم غریبانان او فقیران یو مونږ دا غزاد په تقسیم ډیر خوشاله یو چې مونږ له د خپل کتاب علم حکمت را نصیب کړي دے او چې کم جاهل دی او ناپوه دی هغه له مال دولت ورکړي دے خوی بیا زما تجزیه ورا چې زما تجزیه سره د الله په دی ویش او تقسیم باندې ناغوی فإن المال یفنا عن قریب دا مال چې دی ډیر زر په فنا راتلو والا دا فنا کېدو والا دی که ځوان دی عمر روان دی او که بوډا دی عمر روان دی او که ماشوم دی عمر روان دی او کنر دے او که زنانه د ټول روان دی او کچا سره لگ مال دے او که ډیر مال دے پاتې کېدو والا دے کنه دے نبی علیہ السلام او فرمایل وی تاسو داسې کس پیژنې چې هغه د پردی مال څوکیداری کوي صحابوی حضرت داسې وضو کې چې د پردی مال څوکیداری وکړي وی تاسو خپل مال پیژنې یو حضرت دا کم چې مونږ سره دی دا زمونږ مال دی وی نه سچ په جون باندې تا دا الله په دین باندې خرچ کړو دا ستا دی او کم چې دی خرچ نه کو دا خو پردې ری سار چې مرګ راغو دا مال د چا دی خو الله کو متکاسر حتا زرتم المقابر څوک چې موري سے وېری چې الله کو متکاسر غافل کړی تاسو ډیر والی هر سړی په ډیر والی کې دی حتا زرتم المقابر تر دې چې ملاقات وکړو تاسو د قبرونو سره اعلان او شو پلان کې د پلان کې زوی وفات شو دو بجې به جنازه سار خو ټیک ټاک او ما سره یو جماعت کې مون شو یې رجی ټیک ټاک او بس مرګ راغو لا نو مون دا غا جبار او زورور ذات په تقسیم خوشاله یو زکا چې مونږ له علم راکړه دے الحمدللہ او جو حال ولا اغیل مال ورکړه دے نو فإن المال یفنا عن قریب مال چې دے ډیر زر په فنا راتلو والا دو ختمی دن کې رے وإن العلم باق لا یزال او علم دا سے دے چې هغه همیشه باقی پاتې کې دن کې رے پاغي فنا نه راځي سار بت نه یو ستا تذکری بکیږي سار بطن نہیں اوستا تذکری بکی گی دا
قرآن ماحول وئی او دو سنت دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماحول وئی او پاغی کے ستار دے علم او ستار دے خبر و تذکری بکی سکوئی ومن یؤت الحکمتا فقد اوتی خیرا کثیرا درب پا دیویش و تقسیم خوشحال شو چاہتا چی پو دا اللہ دے کتاب ورکڑے شوا نفقد اوتی خیرا کثیرا دت یو لوی خیر ورکڑے شو او لوی خیر سا انا آتوینا کل کوثر کوثر قرآنم کی دیشی او کوثر حوض کوثرم کی دیش دکا حوض کوثر کو بیا ہم تا تا نصیب کی گی کر وما یذکر الا اولو الالباب او نصیحت ناخلی الا اولو الالباب مگر دا عقل خاوندان اس چچا کی عقل وی او سوچ برابر وی ناغد خبر تو سوچو کی چی واقعی پمونگ اللہ انعام کڑے احسان کڑے دے اس دا انعام و احسان دا اللہ دل بد دوام سنگ ورکو نچے مونگ اطاعت و تابداری سیوا کو او خپل عمل کی استقامت پیدا کو زما مہربان دا حکمت او دا ماحول دا حکمت دے تا دوام بملوش اما یذکر الا اولو الالباب نصیحت ناخلی مگر دا عقل خاوند ما چی کمی خبر ہو کی دیزے کہ زمون بہترین ملگری موجود دی زم چاغیم تاو سر یو سو خبر ہو کی مونگ بمور و تاسو بمور بہترین خلق موجود دی دلتا ما چی کمی خبر ہو کی اللہ دے اول مال او بیا تاسو لپدی بانی دا عمل کول توفیق را کی دی ملگرو چی کم منڈا و حلی دا او قرآن بیان کڑے دے او قرآن از دکڑے دے اللہ دے دے ٹھولو دا منڈے تڑے قبولی و منظوری کی او اللہ دے دے برکات پا دوی باندے دے پا مور و پلار و بچو باندے او اللہ دے پا مونگ ٹھولو پا ٹھولو مسلمانانو باندے واچھئی اقول قولی هذا استغفر اللہ لی و لکم و لسائر المسلمین